Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan zamun sura da Java lecture number 16 de. No open baku net beans. Previous lecture ki manga class discuss kare ho. Introduction to class. No nan ba manga ko methods ya wata function hoy. Tik da method ya function. No pa C++ ki pa C JavaScript PHP ki zamun sara pair function we. Tik da delta java zamun sara totally object oriented programming da. So she is the object oriented programming de. Delta zamun sara his sis baghair da class na nashuli kare. Tik da kana mung his sis baghair da class na nashuli kare. Zaka chi mung function likuno haga mung pa class ki dan na liku. Class kidan daliko tik da hage ta bamunga sawayo member function ya method tik da kana us chi gam de kana pa java ke manga class sang liko for example mun da siliko ye pa java ki pa C++ ki javascript ki sorry pa javascript ki pa C++ ki pa php ki function nam da siliko biam name uliko kam name chu tik da biam shalu ko parenthesis breaker to start lo em kar le parenthesis start lo da dam se shis dem da dam sara po C++ pa C javascript php ki da si tik da kana function mung la gata facility da ra kai function mung la gata facility da ra ka wi chi mung yo code yo task ha uliko only one time aw ha code la ya task la mun yo name worku agar mun sawar ko yo name worku ha task wala code mun bar bar na use kaw tik da kana ha task wala chi kam de mun bar bar ba na use kaw nus chal kaw kho bas aga name ra kal ko jo ha ga ap functionality se kigi chalegi tik da nu dasi karna chi ha ga mun ya ya pa khpal project ki kaw nu ha ga la mun sawar kaw function create ko chung bar bar us yo card de kana agam bar bar ko na he para mo sako yo function bol create ko na age pa zre sa mo sako aga kal ko gya khano method ba hum wa yo pilal mo sako class lag discuss ko tik da no class ka sa so khyal mung dal ta ke likh le wase class aw box aw aga ne mo lawar kar le aga mo dal sa kar le dal tam dar create kar le jod kar le tik sha خو دا چې کوم دی کنه خه پریکټس نه لې دا چې هم مونږ کولای شو چې خه پریکټس د پاره شلو کو چلته کې راشو په دې جام باندې سې کلیک واخلو یعنی مونږ دا په یو فایل کې کریټ کړل خاله یو فایل لکنه پرز کلته کې درالما دې رائټ لیک واغستو سوري رائټ لیک مې واغستل تر کړلما نیو ته ام نیو ته سره لما java class tralam padim da se enter ko na java class the class name ba work paras ko zor kom box sa class name ya class name ba work tik ta finish ba kuras tik sho kane da mun chalo sho dal te hum da re a public class box a mus da re create sho na comments te bas le re ke is ta ha da za mus sa shiz de best method de da hum tik de ha kam chung de kho ko da e da hum tik de ha تبدا هم خخ کوله بیسټ دی خو هغه ویری بیسټ دی مطلب ډیر ښه دی څه شنو دا بس کو دا وته ډیلیټ کو دي زینا نن ته ورا شو ټیک شو نو څه دا باقي به ته مونږ لرو ټیکشن موږ دا سه هم کولای شو ها نو اوس زموږ سره دوه فایل سره دی بل سره سدي کنیکټ دی ټیک شو کنه دا دوه فایل دی بل سره سدي کنیکټډ دی صحیح شو دی بل سره پس چې کنیکټډ دی نو تاسو وګورئ ته کې زموږ سره څه شته ا جاون دی کنه پیکیج دی کنه جاون زموږ سره څه شته پیکیج دی دلته کوم زموږ سره څه شته ا
جاون دلته کوم زموسره پیکیج دی نو زموسره دا یعنی مطلب دا کنه چې دا زموسره فولډر یو دی نو دا لیبل څه دی انټر کنیکټ دی صحیح شو دونه فایل او بیسټ پریکټس دا چې موږ ځان ځان فایل د هر کلاس لپاره کریټ کوو که پرس کوم ته پلان کې کلاس په کار شي موږ به سبا الډی راځي موږ به یو کلی ځان سره مړی په لیفټ کلیک ډبل واخل په هغه باندې موږ سبا اوپن شي نو بیسټ پریکټس دا چې موږ ځان نه کلاس ځان له فایل کې کلاس کریټ کوو ټیک ده نو پرس کا زوست لیکم چې پبلک م الته چې موږ کوم لیکل کړو په بل کې چې ما وس سکلن ډیلیټ کړل عدل تک یو ټیک ده پبلک او ڈبل لینتھ ٹھیک شو کنا پبلک ڈبل لینتھ پبلک ڈبل پبلک ڈبل سیریز ویٹ ٹھیک نا ادا کا شانت کیبل وار کمان height public double a double zaka aur koma ch bashare ke razi kha height tik sho na me das se work lal tik da hum agle kal mun chalte ki kadu kan da de aqal kal mun work lo tik da ma sakal de edit kadu mi de kha hum agle kal mun work lo دلته کوم دا لینث ایرر راکې نو دا غوړ دا چلته کوم دا لینث شي کوم دی کنه دا سپیل مو نه ګران لیکل لخوا ال ای ان جی ایس ٹی بوله کو ټیک شو لینث جی ٹی ایچ ٹی سوری اوسٹیک شو نو دا مونگا دلته کې هم دغه شان چولې کوم څه مسله نه کوي مطلب پروګرام به ټیک وي صحیح وي که ځان له کلاس ور لواخل هم پروګرام به ټیک وي صحیح وي خو زمونږ دا ایز د پاره مونږ دا یو سکون زکه دلته کې اخلو ها ټیک دم همدا چې مو سره وسه شي زو کلاس نو سره یو شرط کې میتھډ تا یا فنکشن تا ټیک دم میتھډ یا فنکشن به زو اخلم پبلک پرس کما پبلک واغستو او وس مس یو کی ورلد چې دا زموږ سره کم ټایپ ډیټا دا ما واغستو چې وایرد وی او آی ډی وایرد دا وایرد مطلب دا چې نو ریټرن ویلیو یا نو ریټرن ټایپ دې چې کوم ویلیو دا اب ریټرن باندې سره ویلیو نوی ټیک ده کنه دې ریټرن ټایپ باندې وی اچھا مونته وکم زګین کې وایرد ورخ کار شو نه اٹ مینز چې څه چللې دې ریټرن ټایپ نشتا ٹھیک ده نو وایرد مزه کا واغس چې دی ریټرن ټایپ نشتا او زه به اوس واخلم د فنکشن نیم به واخلم لکه زه اخلم چې ګټ ایریا ګټ اوس چې هر څه اخلي ښه ګټ ایریا می واغس ته خو دا ګټ ایریا به زمون سره اغه رولز وی کم رولز چې زمون سره د ویریبل مون ډیسکس کړو لکه په سٹارټ کې مونږ نیمریک نشو ورکولای په مینس کې سپیس نشو ورکولای داشن په انډر سکور باندې ورې سکو جدای راولي مطلب مینس کې سپیس مون انډر سکور ورکو کم رولز د اغې د ویریبل دغه شن رولز باندې هم وي د دې نه بعد مونږ نه پرند سس کم برس بریکټون چې کم دی دا وراسي واخلو ټک شو دا به داسي اخلو بیا به دې نه بعد کرلی برس داسي اخلو ټک دا نه به داسي راځي صحیح شو لکنه اوس چې کم دې زه اخلم چې ډبل ڈبل ایریا ز ایریا معلوم پرس کا دس شیز ایریا معلوم د دې باکس ایریا معلوم نو سم معلوم کم چھ ڈبل ڈبل می واغ اس ڈبل چھ مسل کم د ڈیٹا ٹائپ تے ایریا شیز یو ویریبل ل ٹھیک شونا ایت ز اسائن کوما چھ لینتھ لینتھ زروی ویٹ دا سی اخلی ممکنه بس اصلا خیالی ال این خا
همون داسې اخلو کنه که ستاسو خیال وي ټیک ده نو پاره څخه مال څه واغس چې لینث او ویټ څخه یو بل سره ملټیپلای کا او چرته کې کې نو ایرجا کې سٹور کا ایرجا ته ور واچوا نو را به شو دی خو داسې او دلته بل څه کنه نو دلته کې ختم کما اول ته زه ولیکم چې اس اوټ کا څه شي زو ایریا ولی ارر دی بگی ساری سنچل بولی کم آلتا بزا بولی کم اچھی خسار دی سی بولی کم خواهیم چی باکس ون باکس ون ڈاٹ گیٹ ایریا داسې به ولیکو ټیک ده دا به اوس وکړو رن به کړو ښه ده ستاسو خیال مونږ ته څه انسر رانه کول ته کې خیال م دی څه وجه ده دا وجه ده که نه چې هلته کې ده مونږه ډسپلی کړو په سکرین صحیح شول چې ایس اوټ به کړو څه شي زوم ایریا ٹھیک شو اس پر آ شو رن مکوں اے چھ سو ٹھیک دا سنچلے ہو کو لینتھ او ویٹ دے بس سکو ملٹی پلائی کو او آنسر سر آ گئے چھ سو ٹھیک دا پوچھ ہوئی کنا ٹھیک شو نو امید دے تاس بنے پوچھ ہوئی ہے او سمجھ لائی نو تاس بالکل اوپن لے کمنٹ کے ویلے شئی ننا فوری ہندو نہ کافی جدا اللہ فہمہ